بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ده بير بي بيست بيج لطرفه دي فودز بيزا سنتر کې ناشته ما ملګرو لبا لومبه یو درخواست کوم چې دا ویډیو پوره وګورئ. دا د پیر پی د داخلو د مستقبل چې کوم زموږ الکان دي ځوانان د اې د پاره ده شیر کوي. دا خامخا شیر کوي چې نورو ملګرو ته هم ورسي. زمون د پیر پی کلی یو خیرخوا یو داسې انسان الله دې ورته ډېر عزت او ډېر قدر ورکړي چې هغه د پیر پی غم کې نه ډال دی او کوشش یې دا دی. دا هغه له طرفه اعلان خو اصل کې د دې طرفه دی خو مخامخ کړي مونږ یو داسې یو انسان دی چې هغه وایي زما نوم هم واخله خو د پیر پی د ینګ الکانو دپاره د جنکو دپاره ماشومانو دپاره هغوی څه اعلانات ایښي دي په نهم لسم یو لسم دو لسم دا اوس چې کوم امتحانات روان دي دې کې د پیر پی بیسټ پیج له طرفه به هغوی له فرسټ انعام 15,000 روپۍ میلاویږي او سیکنډ انعام چې کوم دی نو هغه به 10,000 وي. دغه شان درېیم پوزیشن له به 5,000 انعام ورکوي. د پیر پی سکولونه هم ماشاءالله ډېر دي خو ګورو به چې نمبر یې پکې کم د چا سیوی چې هغه پیر پی کم از کم ټاپ کړی هغه مارکس سیوی نو هغه به د دې انعام حقداري. فیصل بھائی بالکل فیصل بابر مونږ سره هم ناست دی او دا خبرې مو اورېدې. دې مونږ ځان سره په دې حوالی سره کینولو چې یاره دا یو څو خبرې مونږ شیر کړو. نو فیصل بھائی هر رور چې دا فیصله کړې ده ډېره خسته فیصله کړې ده. دې کې د هغه مقصد دا دی چې د علاقانو کې د تعلیم هغه محبت پیدا شي. دې حوالی سره تاسو کسرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آصف بھائی چې څنګه دا خبره وکړه چې یاره داسې یو کس داسې یو خیرخوا دی خپل کلي مشر دا دغه یخی دی نو دا یو ډېر ښه اقدام دی او انشاءالله دې کې به دې ماشومانو سره او دغه کې د مقابلې دغه راځي. او زمونږ کلی خو ماشاءالله ډېر ښه کلی دی او ډېر ټیلنټ پکې شته دی. ډېر ښه ماشومان دي پکې او دغه پکې دی سکولونه هم پکې الحمدلله ډېر ښه دي. او د آصف بھائی د تعاون سره او دغه کس تعاون سره که داسې هر څوک وي لکه زه خو دا التجا کوم دغه کوم چې یاره داسې کسان وي دغه چې هغه دې فیلډ کې رامخکې شي دغه وکړي نو دې سره به زموږ دا ماشومان لکه جذبه هم پکې راځي او دغه هم او انشاءالله بس کې به مخکې کیږي. سبق به هم ښه وایي دغه به هم ښه وایي. دا مقصد د پیسو نه دی مقصد د یو مقابلې نه دی دغه نه دی. لکه نن سبا ماشومان په سکولونو کې هم وایي اره بابا داسې دغه داسې کنه چې نو زه دا دغه کوم چې خیر انشاءالله دا یو ډېر ښه قدم دی او زه د آصف بھائی خیر کې بیا شکر ادا کوم او د دې قسم ادا کوم او الله تعالی دې ته ډېر ژوند او روغ سټه ورکړي او پاک رب العالمین دې مونږ ټول بس روغ جوړ او آباد لري. والسلام نور. زه وایم فیصل بھائی چې دا د پیر پی کلی یو خوشقسمتۍ دی چې الله پاک داسې خلک ورکړي دي چې اې د پردو بچو غم کوي لکه هر سړی په خپل غمونو کې نه ډال دی کنه. او دا ملګری چې کوم دی هغه وایي زما نوم هم چې درانه شي او د پیر پی بچی تعلیم یافته شي نو دا پیر پی یو خوشقسمتۍ دی چې الله پاک داسې بچی ورکړي او افرین دي شي په داسې اولاد دي شي چې پردې غم کوي. ملګرو دا ویډیو خامخا شیر کړئ چې هر الګ ته هر ماشومې ته دا خبره ورسي چې زور لګی او انشاءالله چې چم پکې ښه پوزیشن راوړو په دې درو کلاسو کې نو دا د زاخیل پایان او پیر پی د پاره دا افر دی. او الله دې نورم طاقت راکړي چې په ارورو به نور کولو لمزي کې خېلی دا سیستم کنه. نو زیات کوشش وکړي بچو زیات مهنت وکړي چې انشاء الله خپل پوزیشن راوړي. نو د پیر پی بیسټ پیج له طرفه به تاسو له کېدی شي یو شیل یو انعام او 15,000 روپۍ نقد به تاسو له انشاء الله ملاویږي. او زما نور عوامو نه درخواست دی چې دغه ملګری په خپلو دواګانو کې ضرور یادوي چې یو دونه ښه سوچ څوک هم چې ښه سوچ لري یوازې دی نه څوک هم چې د خپل خلکو لپاره خپل کلي لپاره یو ښه سوچ لري رب العالمین دي هغه هرڅ کله نه بدرمي هغه الله دې الله هر قسم خوشحالي ورکړي. د کیمرامین انیس سره
اوس دنه اجازه غواړو خپل دواګانو کې میاس ساتي الله پامان.